سپریم کورٹ په خپل حکم کې اوایل ک چری صدر ته د ټاکنو د نیټې په اړه مشوره پکار و نو داین د یو سل و اتیا ماده د لاندې هغه سپریم کورٹ ته راتلې شو خو عجیب خبره دا ده چې صدر هغه اختیار استعمال کړو کوم چې د هغه اړو نه په حکم کې ویل شوی چې د هغه وخت وزیر اعظم د اسمبلی ماتولو سره په هیواد کې آئینی بحران پیدا کړو سیاسي ګوندونو د دې پریکړې هرکلی کړی او هیلای سرګنده کړې ده چې دا ټاکنې به رڼې او بې پلوه وي البته د پاکستان تحریک انصاف وینا ده که د دوی ګوند ته په ټاکنو کې پوره موقع ورنکړی شو نو دا انتخابونه به لانجمن شي زه تپوس کوم خپل آنربل چیف جسټس نه چې تاسو دا خو وویل چې تاسو چې دا ډیډ ورکول چې کوم دی دا د پرزیډنټ هغه استقاکو چیف جسټس آف دیټ ټایم هغه ویلو چې الیکشن دا وشي تاسو ولې خاموش وئ تاسو لګې وې پروسیجر اینڈ پریکٹس هغه شاته تاسو لګیا وې تخت دی مسلم لیگ نواز ویلی انتخابونو ته چمتو دي او د اعلان سره هیواد کې روان غیر یقیني سیاسي صورتحال به تر ډیره حده پورې راکم شي البته د بعضي ګوندونو لخوا د اوس نه شکونه راپورته کول به د ټاکنو ساک اغیزمن کړي توقع یی ہے کہ استفا انشاء اللہ ہیلہ دا چ دی زل ب بے پلوا اور رنے ٹاکنے اوشی خدا ہم اس د ٹولو سیاسی گوندونو ذمہ واری دا چ پدے اڑا دے دا رنگ شکونا چ ٹولو گوندونو تے یو شان قتل پکار دی بدا عمومی ٹاکنو ساک دا وخت نہ اڑان دے خراب کڑی کسی چیز کی بات کرتا ہے دا پیپلز گوند نیر بخاری ویلی دی چ گوند دی پر وقت انتخابونو تر سرا کے دو غختنا کوی پیو خبر پانا کی دا پیپلز گوند مشر زیاتا کڑا چ دا اساسی قانون لمخے بائٹ ٹاکنے پ نوی رزو کے غیر منتخب کسان یا کابینہ د هیواد د واکمنۍ حق نه لري چاته کې الیکشن هو پھر مشغواړو چې بے پلو ټاکنې وسیم او پیپلز ګوند غواړي چې په ملک دی جمهوریت نظام وي او جمهوریت نظام د ټاکنو پرته نسی راتلای زموږ مشر بلاول بټو زرداری د ډیر وخت راهیسې د ټاکنو کولو ژغ کړی او ټاکنې چې څومره د ځنډ ښکار کیږي هم دومره به د هیواد حالات نور خرابیږي دغه شان نورو ګوندونو هم دا یو ښه ګام بللې او ویلي دي چې د یو سیاسي حکومت راتلو سره به په هیواد کې سیاسي ثبات راځي خوشاین بات ہے اور مجھے دا یو ښه خبره ده او زه نه ګڼم چې دې کې څه شک شته او څنګه چې صدر او سپریم کورټ په دې اړه خپل رول لوبولې نو یقین سره دا ټاکنې په 8 فروری تر سره کیږي اس چیز پر کسی قسم کا وهم یا ګمان نہیں ہونا چاہیے دا ایم کیو ایم پی یو مشر امین الحق په خپل یو بیان کې غوښتنه کړې چې په کال 2013 کې د آر ٹی ایس سسٹم ناکامی او د 2 اویا ساعتونو رستا د ټاکنو نتیجې خپرول باید پر راتلونکو ټول ټاکنو کې مخنیوي وشي او ټول ګوندونو ته د برابرتیا موقع ورکړي شي الیاس خان وایس اف امریکا ڈیوا اسلام آباد